زويا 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 نخل زويا لايف ده دوستان خمات يا نخل لاف يو دوستان مننا يا اغه جنې لایف نه لایف تراله سیدا اغه ما سره ډیوټم کړی دا لایف تراله دا جنې سن دا جنې نه دا ما دا ما جنې ښکاری یار دوستانو که خپنه شي وعده ورید تاسو ته ویلی هم نشي قسم دی زما خیر نیمه نن بیا نیمه ګنټه مخکې بند کوم قسم دی که زما نن داسې والله که مې کوران که ګپ مې خوند راکوي سم نه ویل زه نن ګیمونه نه کوم تش راځم وادې ورېده نه څه کونه راکوي چې دلته په مخ راځي زه بیا هم وګورم خو زه مې چې نن راځه ایسته بس ډي ته کو منیر دیو سره ناست شي شي دي سلام سره نشو کی ارحمت اولی الله هاو ار یو علیکم سلام ورحمت الله وبرکاته میرا او دی بل رو ته مو دی ورې د ګورې تاسو دی جنې سره ډیر ټچ مچ کی لک تلری لری وتی دی دا تاسو سکو یا ورې دا هو سره وخطا دی خو ما یلا کز هو سره لنګ الله ولی ما خو د ګړې په حساب 3 سکند او شو تین سیکنڈ میں اوشو تین کیا سوچا تین سیکنڈ گورا زما طرف تڑی را گورا زبا ای دا عشق پا لمبو باندی وان پلا با دی وجود خشی ایسا کیا دس بین سب کس تا با خودے کو ستی با دی کسی تی تا کتو را با کہ دا عشق لمبو والی زما دا عشق لمبو تی سوگو والی قسم بس کم خودے کو بمبا کڑی با دی نا اللہ دی نکی دا عشق لمبو نے خودے پاک پسنگ ساتی منیر او تاری کوست ما ته ناراضی دا زما استاد څنګه خپل کی ورانی برو یار قسم په خدای اوس دا شپک پرې مې ته وکتی ستاره انویټیشن ما اپی کنا ما ته ریکوست نه یار تاسو څنګه چلې یار ما خو شوټینګ کو ما ته سینټینګ ما ته ولی یار زما سینټینګ خو ما غوتم نه دی والی یار سینټینګ خو کوي کنه ما لا سینټینګ کې به څه چلی شي هغه چا دې څه سره کوم معلوم یار ما ته لګوای سره کړه کنه سره کا خوشتا څه طریقه ده ما لا مونږ نه ته به وخت ته ام راشه جو خم دتا خو ورشه کنه د شپې بیا یار کی ثانک یو مونږ به راشه والا دوی دې د شپې لار شنو کا کو سپینې په لار به ګډلانو مات کړې يم دا لري په دې دې خو دا دومره غټه ډیره دا دومره غټه وزن به کراخي چې قران گو خبرې اے ولی الله زمونږ دې چې څوک راځي لې د ایمان پته لګي چې په ډیره باندې راځي ډیره کراس کوي دا کځه کې تکړه د نر پته لګي او زه په ډیره کې د شپې یو د پیرې دلې مو درې بیا نه متلې او دا څه وې قسم دې زه دې چې تا ویزه را کړو و هغه ته اور واچو خبر تا مو اجری ته تلو مکنه د ډیری ته تلو چې ما خان ته تیرار بیت تیر اتلم و هم ما چاوز دی وګو کراونی ولز شاته شاته مې کتل ور روان ما وسه د ټولو نه سیپ زی ادیرا دغه واقعیت دی چې مسافر شو لیوادر شپدر باندې را لدیری ته ځان ورسو ادیری ته د ادیرا کې سملا ادیرا کې ډایرکټ مونیر مې مونیرم بوتلې وړي ولا ویډیو شوټ مې مونیرم بوتلې خدای ګو اوار لچېدو تو ایک دیکھا مرد چادر نہ کو پہلا کا مسلمان اندر سپید 11 بجے مانی ویڈیو ہوا کنا صحیح دا او صرف قبر
او دار له شان رالي يا رس ټنګړ ته کوڅه کې وکړو غوپی وکړو بس به راغینه پس یې ریدلې و ما نو څه په تور تیارې کې څنګه دا شي کې مسلمان چې مونږ له ودا چلو کو کنه صرف یو چې کوم دې پرتګي نه ولون کړو نو را مزه نه و دی خو شاته شیران لګولی لا بیو برو مننه دی خو شاته شیران لګولی چې زه خدا شای منور په ریال کې خدا خو مکمل نه ولی الله د شاته شیران لګولی خدای ګیدړ دی ما هم درته وایم څنګه په ملګو خپل کو کنه دا په دا زما شین ګیدړ دی دا اسی خلک دوک کول له شاته شیر لګولې دی ملګرو دا زما عزت روان دی دا زما بیزتی روان دی واټ از دیس بیهیویر ګایز واټ از یور ګیدړ دی دا ستا په عزت کې بیزتی کیږي آر ها بیا نه هات ولله ډیره بیزتی روانه ملګرو دې ته وای لایو انټرنیشنل سپیشل انسلټ انګزایټي اوکي ګایز دا ځان سره یا ساته ښا پارټنر څنګه بدل ټول نو وړي اوس په ټیمپل شیر وځو ولله ته ووفتي ولی الله سره کینه ما نو بیا را باندې پنیشمنت ناراضی کنه پنیشمنت خو زنه ورکو نه یا پته کو دې پته پنیشمنت نشته پکې او واو دا خپل کټه دې انګلې پیچه ګیم دې خدای تا باکا ته خو دې ما وکړې هر کشي دا ځبین نه نیم رېشتي ای ساتي اوسې بالکل خولي ته تاله لګو اے ولي ولي ابدا فری ویلکم ته زویا ته ته زکیاته وای ته دا ځبین ته سره یو تیسې ګڼو له کوزه شزا نا خو دې دې کې دې ځبین ته کته کې دوه خسته جنې دا خلک ډبل پلچر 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 او یارا اوریجنل ځبین نه یادوم پکې کې چرته راځي مونیر انلاین دې دې یس برادر خبره اے زکیا کا پلچر تاسو چې مسلمان ولی الله به منډه کړی او ری هغه خو ول نه کوس ورته ارے کا زویا خو پلا زویا خو وختي انلاین او خو سپته نه لګینو والا په دې کمنټ کې دا او ملي کین او څو په کچې جو یار دا کینګ سي کې نه ونه شین نه شین ایجاد کوي یار په کې او باندې مشهور کو نو خور روډ خو دې بمبار جوړ شو چې ته وېش پاړ گای سنایپ وکي ها چې کې د بنت کو جو تاس څنګه چلو کو دا واده دي سي صاحب کو تا خو چې ټیک ټاک مله بدی تاسو نه کې کو ته مو قسم په غوړې سره مې واده لري بس کلمونه لاندې کته شوی کو نه ټوخ پو کې پرو دی بس له کا سر جری بدل او کو دې سر سر راته د خپل ستوري وای دا شکل دا بس دا نه کې بس سره پوای والله کمی پسړ کې زوري واده لري بس الله مو ژوند دي لره الله مو خوشاله لري ان شاء الله دا تا دې په دې بتا سو ډراما م جوړوي زما دې ستوري دا صحیح ده والله کې سره اے بس خبر اورا فرض کی ما ته دیو نور خو پوی کنا او دا ویډیو لم ولی الله نوم کیدو ولی الله ارا جمعه وادي ریټ ولی الله اورم اے منیرا منیرا ولی الله ما جتا سي شخصي پني ملال کی پری دي دا د سې اوسې جوړو اه واه واه والله قسم دی او دسی شی جوړ کوي په قران او